السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عبدالله ارمانی سلامونه را لیکلی او د سلام نه وروسته لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه مې داده که د یو چانه د سفر په حالت کې لمونځ قضا شي یا د اقامت په حالت کې ترې لمونځ د یو شرعي عذر له وجې قضا شي، اوس به د همدغه د اقامت د لمانځه قضایي په سفر کې او د سفر د لمانځه قضایي په اقامت کې یا په سفر کې په کومې طریقې سره راګرځي؟ فقها لیکي د سفر د وخت قضا شوي لمنځونه به دغه کس چې د دنه لمونځ په سفر کې قضا شوی دا به قصر سره راګرځوي، یعنی دوه رکاته به یې کوي، پوره لمونځ به نه کوي. بیا برابره خبره ده چې دغه راګرځول یې د سفر په حالت کې وي او که د اقامت په حالت کې. یو ورور نه د ماسپښین لمونځ د سفر په حالت کې قضا شو، اوس که همدغه ورور دا سفر په حالت کې د همدغه لمانځه قضایي راوړي نو دوه رکاته قضایي به راوړي، او که همدغه ورور د همدغه لمانځه قضایي د اقامت په حالت کې قضایي راوړي، یعنی په کور کې چې د سفر نه راګرځېدلی، بیا به هم دوه رکاته قضایي راوړي. او که د چا نه د اقامت په حالت کې لمونځ قضا شه په کور کې او د ماسپښین لمونځ ته قضا شوی، اوس که د همدغه ماسپښین د لمانځه قضایي پا کور کې راوړي نو څلور رکاته به کوي، او که په سفر کې هم راوړي څلور رکاته به کوي. علامه ابن عابدین شامی رحمه الله پر رد المختار کې په لومړني جلد کې باب الصلاة المسافر کې، او هندیه په لومړني جلد کې 121 صفحه کې کتاب الصلاة کې، بحر الرایق په دویم جلد کې 141 صفحه کې باب الصلاة المسافر کې لیکي: والقضاء يحكي اي يشابه الاداء سفرا وحضرا لأنه بعد ما تقرر لا يتغير. أو ده سفرا أو حضرا لان دي لكي أي فلو فاتته صلاة السفر وقضاها في الحضر يقضيها مقصورة كما لو أضاها. لقاش با أداك دوركات كول نؤوز جدا دنا پا سفر كي قضا شوي دي بيا بهم دوركات قضايا لولي، كدا قضايا پا سفر كيوي أو كدا قضايا پا حضر كيوي.